كونړونو ولایت بالمرخه کې پروت دی د ډیورنډ په فرض فلا یا فلا د برید پروت دی د کونړونو ولایت دواړه خواږه دي تر منځه یې سار لاره ده د سیند غاړې ګودرونو او د چینار لاره ده په ونو بوټو پوښل شوې یا ګلې ګلزار لاره ده د هره لاره د سکونو او د قرار لاره ده یوه د پارون یوه د چترالو یوه د ننګرهار لاره ده اسداباد په دا منځ یا منځ کې لکه زړه پروت دی دا د ډیورنډ په فرض پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یې نورګل او خاص کونړ څوکۍ کوزې په لار پرتې دي د سرکاڼو د نرنګو پسې خطا پرتې دي شګل شلتن او مروره یې تر اسمار پرتې دي د انګام ناړۍ غازي آباد یې په خپل خپلوار پرتې دي وټه پورې چپه دره څنګه کنار پرتې دي او کم په هواره اکثر کم په هواره دی اکثر یا نفوس په غره پروت دی دا د ډیورنډ په فرض پوله یا پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یې بر ځنګلونه د نسترو او د په غرونو باندې دا سپینې واورې تل پرتې وي پاس په کونډونو باندې او زلمي میلې کوي په ګډه په چمنونو باندې څاروي رمې رمې څرېږي یې په څړل ځایونو باندې او څنګ د وړوکې ټبرګې یې تبرګې د شپانه پروت دی دا د ډیورنډ په فرض پوله یې پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یې د خاورې سید جمال الدین او افغاني روزلې د غازي میر زمان خان یې په څېر غازي روزلې دا کبیر سپوری لیکوال او فرهنګي روزلې عبدالخالق اخلاص شاعر یې غیرتي روزلې او مجروح خپل کلي کې د مرګ یې مرګ خوب بیده پروت دی دا د ډیورنډ په فرض پوله یې پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یې خېشنې درې لري ګالې لري سیندونه لري د پښتنو درانه درانه یې د قام یې د شمال قومونه لري لري ښکلي ښه دودونه څه رواجونه لري ډېرې حجرې لري آبادې او ډک جوماتونه لري په اتفاق دي ولسونه او ښه صفتونه لري دغه انځور یې د سایم یا سایم سترګو کې ښه پروت دی دا د ډیورنډ په فرض پوله پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت یې د کونړونو ولایت بالمرخه کې پروت دی دا د ډیورنډ په فرض پوله پوله د برید پروت دی د کونړونو ولایت د توجه نه وایي ولا تنسوا براسره اپډیټ وي او بیا صادق صاحب پوره خبره کېږي صادق صاحب شعر
په لیکه باندې مې یو څو بیت لیکلي پیاده کوزو د شبقدر ډېرې خوا کې ور روان وم هغه کوم شعر هغه وایي چې لږه بر ولاړه وه وایي پیاده کوزو د شبقدر ډېرې خوا کې ور روان وم او هغه راته رسا په اشنغر ولاړه وه او هغې نه مشرانې خویندې ټولې واده هغه وه چې واده ته په لمبر ولاړه وه او سړک کې ورته زه لکه پولیس ورلی ولاړم او خیالي دنیا خیالي وایي په ښکره ولاړه وه او عصري ټکنالوژي شوه عاشقۍ کې مؤثره پخوا خو په جادو په منتر ولاړه وه او یو څو بیته یو شعر دی وایي شعر ته غوږ دم خوشوار ته دې غوږ نه نیسمه د قافیو اوږد قطار ته دې غوږ نه نیسمه د تش الفاظو هجوم مه زیاتوه وخت چېرته دی دا مې ځان ته لیکلی دی د تش الفاظو هجوم مه زیاتوه وخت چېرته دی د تکراري کیسو تکرار ته دې غوږ نه نیسمه د ادبي صنعت څرک مې پکې ونه لیدو مرچ مربا ګوړې اچار ته دې غوږ نه نیسمه د درد دارو که څه لرې راته راوای وړوه دنګو نښترو چینار ته دې غوږ نه نیسمه او یو چا واده کې خپلې ناوې ته څرګنده یو چا واده کې خپلې ناوې ته څرګنده کړله یو دمې بس نکاح پلار ته دې غوږ نه نیسمه او بې ذوقه نه یو ادبي ذوق لرو خدای دې وکړي چې ثمرګل نامې سالار ته دې غوږ نه نیسمه او لږ د کلام یې پټ نظر کې نیسئ شرم وکړئ د یو سلیم په سر اسمار ته دې غوږ نه نیسمه او صاحب مستانه هم کیسه څه ګل جانې غوندې شوه گیت ته دې غوږ نیسم ګیتار ته دې غوږ نه نیسم د توجه نه مو یو